أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر سورة قدر د قرآن مصحفی ترتیب کے کم ترتیب چے دا فاتحے نا شروع شوے دے پاغے کے 97 نمبر سورت دے او ترتیب نزولی کے دا آسمان نا برچ نازل شوے دے باغ ترتیب کے 25 نمبر سورت دادا مکی دور دا ابتدائی آدوارونا دا سورت دے باغ وقت کے نازل شوے چونکہ قرآن پاک شورو د سورت علق نہ اقرا نہ شوے وا نپدی سورت کے ددغ قرآن و دد وحی عظمت بیانئی چپد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کم وحی نازلی گی کم کتاب ورکڑے شوے دے نو دا ڈیر عظیم و شان کتاب دے او د صورت مقصد او دعوام هم دغه خبره ده عظمت القرآن د قرآن شان او عظمت ابدی صورت ترجمه کې هم راشي او په آخر به په دې باندې تفصیل هم وشي د صورت حاصل او خلاصه دادا چی دی صورت کے اللہ رب العزت دا قرآن عظمت بیانئی مخ کی سورہ علق کے ویلیو اقرا بسم ربک الذی خلق دا قرآن ویل پکار دی زکا دا دا عزت و دا کرامت ذریعہ دا سوک چیوئی نو اغت دمرا عزت و کرامت ملاوی گی سوک چی پی زان پوئی سوک چی دا پخپلا زندگی کی راولی او دا دے معلم او داعی جوڑی اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا و ربک الاکرم دا سی عزت ورکی اگورا پا کمشپا لیلۃ القدر کی چی دا سورت نازل شنو اغش پیتم دیر لوی کمال عزت او کرامت ملوش خیر من الف شہر او یوش پا دا زرو میاشتو دا عبادت او دا اجر ثواب نزیات شو دا ولی وجدادا چی انا انزلناہو فی لیلۃ القدر دا پا دیش پا کی نازل شوے دے نو دا قرآن دا نزول دا وجہ نا اغش پا با کمالش او ورسرا تاریخ دا نزول قرآن دا قرآن دا نزول تاریخ تم اشارہ کی انا انزلناہو فی لیلت القدر اغا تاریخ ہم بیانائی او ورسرا
د قران د عظمت د وجنا د ليلۃ القدر عظمت بیانې چې د قران د وجنا د شپې ته الله ډیر لوی عظمت ورک او د ليلۃ القدر د عظمت درې وجوه درې وجه بیانې انا انزلنا فی ليلۃ القدر قران خو ليلۃ القدر کې راغې خود دی عظیم و شان کتاب قرآن دا وجنا دیش پی تم عظمت ملوش وما ادراک ما لیلۃ القدر تا تخپت دا دیش پی دیر لوی عظمت دے لوی قدر دے اول دے دا غیر دری وجیم دی یو وجہ خیر من الف شهر دا قرآن دا وجنا خو کمال ملوشو خب یو وجه دام دا چی دا زرو میاشتو نا بہتر دا دا میاشت دویم تنزل الملائکت و روح فیها بی اذن ربهم فرشتی او جبریل امین پا دے کے دنیا ترا کزی گی پا دا غشپا او درم سلامون دا شپا دا سلامتیا شپا دا نو دا قرآن عظمت دا قرآن تاریخ او دا قرآن عظمت سرا دا ليلة القدر دا دشپے عظمت او دا اغی دا عظمت مزید در وجوہات خیر من الف شهر تنزل الملائکہ و سلامون ترجمہ دا دی سورت نپس بیا دا دی سورت سا بعض الفاظ دا اغی تشریح و وضاحت انا یقیناً منگا انزلنا ہو نازل کڑے دے دا قرآن رالی گلے دے دا قرآن فی لیلۃ القدر پا لیلۃ القدر کی پا غشپا دا قدر و عزت من کی وما ادراک ما لیلۃ القدر یو مانا سپت دا تاتا چس دے شان دا لیلۃ القدر د ليلۃ القدر د شان نه تس خبره دا خو ډیر عظیم و شان شپه ده یا وما ادراک ليلۃ ما ليلۃ القدر تا ته پته ده چې څه شان دی د ليلۃ القدر تا ته مخکې نه د دې قدر معلوم شوی دی د وحی په ذریعه نبی علیہ السلام ته وایي ليلۃ القدر خیر من الف شهر شپه د قدر دا غوره ده د عبادت او د اجر او ثواب د زرو میاشتو نه زر میاشتې عبادت یو طرف ته او بل طرف ته د دې یو شپې عبادت او بندگی تنزل الملائکتو نازلیږي راکوزیږي عام فرشتیم و روح فیها او خاص کر جبریل امین روح فیها پدیشپا کی بے اذن ربهم پا حکم د خپل رب درب پا حکم عام فرشتیمی او خاص کر جبریل امینم حرازی سلا من کل امر دا هر کار دا پارا چی اللہ ور تاوالکڑی من کل امر کم کار کم ڈیوٹی چی ورتا اللہ پا دا غشپا حوالہ کڑے دا نو دا دق کی ڈیوٹے او دا دا غی کار پورا کولو دا پار دنیا ترائش او سلامون دا شپا دا سلامتیا دا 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 امن او دا سلامتیا شپا دا ہیا دا شپا وی دق سی دا امن او سلامتیا او دا اجر او دا ثواب د فضیلت او د عظمت حتا مطلع الفجر تر دی چیرو خیجی سبا تر سبا پور یعنی ټول شپا د عظمت د اجر او ثواب او د عبادت شپا ده ترجمه نه بعد د دې د بازو الفاظ او وضاحت او تشریح اول خبره انا انزلناه فی لیلۃ القدر اللہ فرمائی دا قرآن ما پا لیلۃ القدر کے نازل کرے دے
ليلة القدر کے نازل دل سمان لري حالان کے قرآن ټول په ليلة القدر کے خونه راغله دا خو تقریبا 23 سال غشت دي او دلته قرآن وای مونږ نازل کړي په دی وش پکې نو یې مطلب دا دی چې ان انزلناه فی ليلة القدر مونږ د دې قرآن نزول شروع کړی دی د ليلة القدر نه نزول هم د ليلة القدر نه شروع کړی دنیا ته چې اوله وحی راتلا نو اوله وحی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا په غار حرا کې په ليلة القدر کې شوی شروع یې ده او یا دویم مطلب یې دا دی چې په یو ځای یکبار د قرآن نزول مراد دی خو دنیا نه یادی ځکه د قرآن نزول دوه ځله دی یو دنیا ته دی او دویم دا ام الکتاب دا الله دا علم او دا لوح محفوظ نه بیت المامور ته راغلی دی بیت المامور د مونږ په دې ځمکه چې کومه کعبه ده د مسلمانانو بلکې د انسانانو وایا د انسانانو د طواف او د عبادت ځای او قبله نو د دې په سید کې بره دی اولنی اسمان کې د قصی او عبادت خانه کعبه د عبادت او د طواف ځای دی د فرشتو دی څنګه چې مونږ لاندې طواف کوو هغوی بره طواف کوي دې کعبه تم طواف له راځي جنات او فرشتې خو لیکن د فرشتو بره جوړه ده او خو چې کله په ډیوټی راشي نو دین هم تاویږي نورې اصل کعبه قبله الته ده ای ته بیت المامور وی یا ورته بیت العزت ویلې کیږي نو الله رب العزت بره لوح محفوظ کې چې قرآن الله په علم کې کم پروت و دا ټول مخکې نه تیار شوی دا تمام دستاویز دا پورا قانون نظام حیات الله دا اغا زین روچت که او دی بیت المامور بیت العزت تے پیو زین آزل که نو دغش پا دا لیلة القدر و پا دغش پا که تمام تمام قرآن دا لوح محفوظ نا بیت المامور تر آر نو یا دغی تا اشاره دا انا انزلناه فی لیلة القدر دا قرآن هم یک بار تمام دا غلوه محفوظ نه بیت المامور درو دغه زین بیا فرشتو د الله په حکم لګ لګ سورتونه سورتونه آیاتونه آیاتونه غستل او لاندې په نبی علیہ السلام نازل ول دا د دې د پاره چې فرشتو ته د دې اخذ او لاندې اورل آسان شي بر خطل نه شي کنه نو دې د پاره لاندې نازل ک بیت العزت ته چې دې زین دنیا ته نازلی دا خودغه تاریخ ته اشاره شو ليلة القدر نا سمراد ده ليلة القدر ستوي پدې کې دوه رائے دي د علماو د مفسرینو یا ليلة القدر نا مراد تقدير الامور تقدير الامور معنی اغا کارونا اغا امور چې الله رب العزت متعین کړی دی او اندازه کړی نو دی دنیا کې په دې کائنات کې چې سکیږي د دې تمام نقشه الله رب العزت جوړ کړی ده د الله په علم کې ده علم قدیم کې ده او خود مخکې نه متعینه ده خو بیا الله رب العزت د دغه تمام کائناتو د دې علم نه او د دنیا چې څومره چلیږي نو د کال امور کارونه هغه په دې شپه کې حواله کوي فرشتو ته دې کال کې بس واقعات کی په دې کال کې بس حوادث مخې ته راځي څوک به پیدا کیږي څوک به مري وغیرہ وغیرہ د دې یو کال تفصیل دا الله رب العزت دا آغا تمام و تفصیلاتو دا کائناتو نا او دا تمام زندگی دا ام الکتاب لوح محفوظ نا دا یو کال آغا اندازه را جدا کی او فرشتو تے پا دغش پا حواله کی
چې زه اوس دا لاندې وړای دغه کارونه سرته رسوای. دا داسې ده داسې لکه جدید اصطلاح کې زموږ دی ملکونو کې یو اصطلاح استعمالیږي چې ورته بچت سیشن ویل کی سالانہ بچت. د ملک خزانہ ډیر لوی ای خو لیکن سالانہ بچت کال په کال پیش کی. دا الله علم ډیر محیط ته او سر ډیر سری په دې کائناتو کې چلیږي با. خو د کال هغه بچت د کال هغه معلومات امور او کارونه دا الله رب العزت فرشتو ته حواله کوي. دغسې صورت دخان کې الله رب العزت دغې خبرې ته اشاره کړې ده چې دا قرآن الله وی ما په لیلۃ المبارکه کې نازل کړی دی د خیر او برکت شپه. او دا مبارک شپه دا لیلۃ القدر داسې ده فیها یفرق کل امر حکیم. فیها یفرق فرق عربی کې ویل کیږي ټوکړې تا. فرق وی لکی گی عربی کی جدا کولو تا. دا لفظ ہم ددی معنی تائید گئی لکہ قرآن کے بلزے کی راضی فرق دینہم دین ٹوٹے ٹوٹے کڑے انور مخکینی مذاہب والا ادیان والا بانے اللہ رد گئی. نو فرق جدا کولو تا وی یو شے دا کل نہ جدا کول کل شے دا داغے نہ سرا جدا کی. دغه سے اللہ رب العزت د دې تمام امور او کارونو نه د دې کال غ اندازه کارونو امور را جدا کی. او دا م یو اصطلاح استعمالیږي ایشو کول آرډر ایشو کول. نو دا الله رب العزت د یو کال آرډر ایشو کی فرشتو ته حواله کی. یعنی دا د یو سالانه نظم دی دا الله رب العزت چې دغه تمام علم نه کارونو نه را جدا کی. او تنفیذ امر د پاره فرشتو ته حواله کی چې زه دې کال کې دا امور دی نافش دا قوانین دی نافش. نو یو معنا د لیلۃ القدر دا ده. دې ته لیلۃ القدر ځکه وایي چې په دې کې د یو کال د کارونو اندازه متعین کیږي جدا کیږي فرشتو ته حواله کی. دویمه معنا د لیلۃ القدر هغه ده چې د قدر نه مراد قدر و منزلت اولو شان. دا شپه بذات خود د قدر منزلت او شان والا شپه ده. اغم سورت دخان کې راځي انا انزلناه فی لیلۃ مبارکه. وګوره دا شپه خپله برکتی ده. نو دا دواړه معنی لیلۃ القدر عظیم و شان برکتی شپه لیلۃ القدر هغه شپه چې ورکې د کال امور اندازه جدا کیږي او حواله کی. دې ته ځکه لیلۃ القدر ویل کی. دیو جن یو عالم دی ابو بکر وراق رحمه الله بزرگ عالم دا قول مفسرینو نقل کړی دی د دې حوالی سرا اوی دیتا لیلۃ القدر ولی وی وی لأنه نزل فیها کتاب ذو قدر علی لسان ملک ذی قدر علی امت لها قدر. لیلۃ القدر ذکر دے چی پدے کہ اللہ رب العزت دیر ذی قدر لوی قدر و شان و منقبت والا کتاب نازل کرے دے او د یو ډیر لوی قدردان فرشتي او ملائکی جبریل په جبه نازل کړي دي. او بیا په یو ډیر عظیم شان قدردان امت نازل کړي دي د کدی ته قدر ویل کی. او دا وجه ده اوی چې دې صورت کې وګوره درې ځله لیلۃ القدر لیلۃ القدر لیلۃ القدر راغلی دي. یو ان انزلناه فی لیلۃ القدر. دویم وما ادراک ما لیلۃ القدر. درم لیلۃ القدر خیر. دا درې ځلې وی دی وجه ویلې دی چې دې کې درې قدر یو ځای شو. کتابم ذی قدر روڑن کې فرشتم ذی قدر امت چې ورکړی شوی دی هغه هم ذی قدر.
دکه دریزه لقدر قدر بل خبر دی کی وما ادراک ما ليله القدر دا خو صرف د معنی سر تعلق لري د یو نقطې د پاره عام معنی مون دا کو وما ادراک ما ليله القدر نبی علیہ السلام مخاطب دے او دلتا عظمت اس دا دیش پہ بیان ای دا قرآن خو بیان شو چی پا کمش پا کی دا قرآن نازل شنو چی قرآن زی قدر دے دا شپم زی قدر دا عظیم و شان خو مانمون دا کو وما ادراکا اے مخاطبا یا پیغمبرا تا تا سپتا دا ما لیلت القدر چی دا لیلت القدر شان سشان دے دا دا سے انداز دے لکه مونږ چې یو سړی اهم شي ته متوجه کو نو وته مړ تا ته څه پته ته د دې شي د ګټې نه څه خبرې ته د دې ډیګرې د قیمت نه څه خبرې نو سړی را متوجه شي دغه سے انداز دے. نو په دې صورت کې دا بیا هغه منفی معنا ده تا ته پته نشته راشه چیرته بیان کم شان یې درته وښیم قدر و قیمت او خیم خدا مانا یو دادا خود دیکھے علماء وی دا گریمر پا اعتبار عربی گریمر چکل دا ادراکا ماضی وی لکا دلتا ما ادراکا نو دلتا بیا پا دی صورت کے مانا منفی نا مثبت جوڑی وما ادراکا ما لیلۃ القدر تا ته ډیره ښه پته ده چې دا لیلۃ القدر ډیر عظیم و شان شپه ده دا مثبت مانش په دې صورت کې مطلب دا شو چې نبی علیہ السلام ته د دې شپې قدر و قیمت مخکې نه په وحی معلوم او پیغمبر تا ته ښه شان معلوم او دویم صورت د دې دی چې کله کله د دې دا لفظ ماضی لفظ استعمال لکا قرآن کے وما یدری کا تو گردا مزارے دے ماضی مزارے استعمال دل تبیا ماند نفی وی قدر کے چکم لفظ استعمال شے وما ادرا کا ماضی دے نو دل تد نبی علیہ السلام نہ نفی نہ دا مراد بلکہ اثبات مراد لکا وما ادراک ما لیلۃ القدر پیغمبر تا تا د دیش پہ قدر خ معلوم نه لکه بل زے کہ قران کی امدیرش دیرشم سی بارے کہ اللہ فرمائی وما ادراک ما القارعہ پیغمبر تا تا قارعہ معلوم نه چ سونا ہیبت نا کا روز دا او کله چ مزاری شی نبیا منفی معنی مثبت نی لکا وما یدریک لعلہ یتزکا صحابی راغلے اڑون صحابی پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوس کاو پدے کے دا قریش و سرداران ناستو نبی علیہ السلام پدے لگ خفشو چے تو خار و خینو دا سرداران ناستی چر تراغلی دی موقع دا نو دیل موقع ورکول پکائی فاللہ رب العزت سورت عبصر ہو لے گا ال تیویلی وما یدریک لعلہ یتزکا دعوت آغا اڑون صحابی آدائی عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نمانا دا غلط صدا یا آغا کافر چکم کافر راغلی نو التا بیا مانا سی وما یدریک لعلہ یتزکا تا تسپتا دا شاید چھ دے فائدہ واخلی نصیحت قبول کی نو دا مزارے پا صورت کے منفی مانائی او دا ماضی پا صورت کے مثبت مانائی خدا د نبی علیہ السلام دا پار مونږ د پار دواړو صورتونه هغه منفی والا معنی ځکه مونږ ته د هیڅ پته نه لګي او پیغمبر ته وحی کیدا البته بهرحال دا د یو نقطې د پاره وی و ما ادراک ما لیلۃ القدر معنی به هغه صحیح خو لیکن دا د چې ماضی شي نو مثبته معنی لیلۃ القدر خیر من الف شهر دلته یو بل خبره چې دا لیلۃ القدر پټه پاتې شوې ده تا ته څه پته ده چې لیلۃ القدر څه قدر و منزلت لري دا خدا دی عظمت خودل مقصد خو بل طرف ته دا ده چې د امت نه خو پټه ده
او حدیث کی راضی نبی علیہ الصلات والسلام یورز روت مسجد تا یو دو کسان پا باس و پا جنگو دا یو پا بل قرضو الکا قرض با کلا راکے مڑا در بکمو چرتا تختم خونا سنگا چی دمون دا خلقو انداز پا دے باس مباعثا دا روچے میاشوا نبی علیہ السلام دی قلار کڑا ورتوی دا اللہ بندگانو ستاسو پا دے اختلاف و جگڑا لیلۃ القدر علم اللہ مال راکو واپس پورتا شو اختلاف قومت کے تنازع دا دا اللہ دا رحمتون و برکتون و دا علم پورتا کے دو ذریعہ دا نحوست دو مرد ہے خبار حال لیلۃ القدر متعین اون خودشوا حکمتون و پکی وجہ صدا اللہ رب العزت دا لیلۃ القدر پٹو ساتلا دا اغی یو دو وجہ یو وجہ دادا چھے سمر عظیم و شان شئی نے دی دنیا کی اللہ رب العزت اغا مخفی ساتی دی دا بز اللہ قانون اور بدے کے حکمت دی لکہ مثلا قیامت بکل رازی ددے بارہ کے قرآنم وی اکاد اخفیہا لتجزا کل نفس بما تسعى قیامت بپٹ ساتم متعین رز بینخم دویم دا سے پٹ ساتلے دے چخپل پیغمبر تیم نہ دے خود لے حدیث جبریل کی راضی جبریل علیہ السلام دے انسان بشکل راغلے او سوال جواب شوے دے ڈیر پائے کہ نبی علیہ السلام نہ تپوس کرے متسا اے دا اللہ پیغمبر قیامت بکلے نبی علیہ السلام عجیبہ جواب وے رو ومل مسئول عنہا بے اعلم من السائل سنگا چے تا تا پتنیشتا تا سائل نو ما تم پتنیشتا نہ جبریل تا پتشتا و نہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پتشتا چونکہ دا سمرا عظیم شئینا اللہ رب العزت دا پٹ ساتی لی دا ولی پٹ ساتی پدے کے مقصد دائی چے پٹی نو ہر وقت با استحزاری ہر وقت با خوفی ہر وقت با دا امتحان تیاری استاذ وی امتحان غری را روان دے تیاری کوئے ار کل اچھے انو بس ار وقت سڑے بیا محنت کئے دا سنور شئی نڈیر پٹ پاتی شوی دی لکا موت مرگ دا مر وقت ندے معلوم کل رج ام قرآن کے وی وما تدری نفسن بی ای ارزن تموت یو سڑی تا پتن لگی چی پا کم از مکا با کل امرم دام اللہ پٹ ساتھ لے دے دے دا پارا چی دا دے قیامت تیاری وش دا جمعی پورز یو خاص وقت دے دا فضیلت ام پٹ دے سو کوئی دا جمعی دو خطبو منز کے دے سو کوئی مازیگر ٹیم دے واللہ عالم دا ولی دا دے دا پارا چی دا امت سٹرگل و کوشش کئیو زیاد نہ زیاد عبادت ہو کی دا غرنگ اسم اعظم بارک رائز اب پٹو مخفی دے دا اسم اعظم کم لفظ دے نو لا الہ الا ہو الحی القیوم دا الفاظ یادی چی دے کے دے نو دے دا پارا چھے دا امت دیر کوششو کیا دا اللہ اسما صفات دیر ہوئی ولی اگا تکل با پکیوی دارنگ سولات وستا بارا کی راجی منظریں بہتر منز قرآن کی اللہ رب العزت فرمائی کا نا حافظو علی السولوات وصولات الوستا او وستا منز باندے محافظت کوئے نو مازی گر دے او کسا ہر دے او سو کوئی دا ہر منز وستا دے مخکم تیموز دے ورستو دے دا پارا چھے دا امت دا دے ہر موز احتمام شروع کی نو دقا قانون مطابق اللہ رب العزت لیلت القدر پٹا ساتلے دا دے دا پارا چھے دا امت لگیاوی او محنت کئی پا دے رمضان کی کہ یوش پاوے خو بس یوش پاوے عبادت کو وے بٹول کال ترخ کلاس ورکڑے او ترب تب اگدو پروتو بس اسے میں موئی دا زر و میاشتو عبادت کڑے دے نو اللہ رب العزت دقا سے پٹاو ساتل دویم وجہ امام راضی وی رحمہ اللہ فخر الدین راضی تفسیر کبیر والا اگا جیبا وجہ ویلے دا اوی دا پٹا ساتل دا دے لیت القدر او نزا حرول داوی دا اللہ پا دے قلو بندگانو دیر لوی رحمت و شفقت دے چھ پٹا ساتلے دا وی شکر و باسے چھ پٹا دا ولی وجہ دادا چھ دیوشی سمرا قیمت قدر زیادی نو پنا قدرے غوری سزام دیر زیادی شپا خو دیر عظیم و شان دا خو اسے نا
که خودلی و لگ غنتی سستی دی کڑی و نو سزا بیم دیر غٹا و اللہ پتاو ساتلا او دا سی شفقتی بس دا اللہ دا پیغمبر دا شفقت صلی اللہ علیہ وسلم یا واقعہ امام رازی را نقل کرے دا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو ورځ مسجد ته راغی مسجد نبوی و سرا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہم دے یو سڑے دا موس ٹیم دے جماعت کیو دے دے صحابی دے یقیناً صحابہ جماعت کیو صفہ کے طلبو نبی علیہ السلام علی رضی اللہ عنہ توے دے پاس ہوا علی رضی اللہ عنہ ورغے دا حکم تعمیلو کو پیس ہوا لکا موس ٹیم دے پاس علی رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام نے تپوسو کہ یا رسول اللہ تو خدا خیر پا کارونو کے دیر حری سے خپلے کے او دا دا خیر کارو ما تا دیوی چی ورشا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا نبی علیہ السلام مفرمائل آو دا دا دے وجہ کہ زور غلے وی ما وطای چی پاسا دے دا خوبو کی دی شویلی و چی نا یا نشم کنا نو پا دی خبر با کافر شویو دکہ دا پیغمبر حکم نے انکار خو کفر دے او تورلی او تا تے کست ساحل کڑے وے کنا لم لیٹ نو کم از کم کافر کی گی خوبا نا ٹک دے چھو گناہگار بشی منز باتی پاتیش نو دا شفقت امام رازی سے بجی بخبر ادا کڑے دا چھ دا شفقت دا وجہ نا دیر عظیم و شان اشپا دا سینا چھ کاروے نو مونگا پاغ اشپا سستی و غفلت کاو نو پاغی با سزا دے روا بل خبر ادا چھ دا لیلۃ القدر شپا کم زے کے دا پا کما میاش کے دا کما روز دا نو پا دے باندے خو دا قرآن و سنت نصوص موجود دی چی دا رمضان کے دا شہر رمضان اللذی انزل فیه القرآن اگر عدلت اللہ وی انا انزلناہ فی لیلت القدر دا پا لیلت القدر کے قرآن نازل دے بل زے کے قرآن سوی شہر رمضان اللذی انزل فیه القرآن نو قرآن پا رمضان کے او پا لیلۃ القدر کے نو مطلب دا چھے رمضان او لیلۃ القدر خدا یومی اشدی لیلۃ القدر ہم دے رمضان کے دا او بیا یو خطبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے لیوا اوک دا خطبہ دا شعبان پا آخری روز باندے دا رمضان نا مخ کے او سلمان فارسی رضی اللہ عنہ دا غیر آوی دے اوک دا خطبہ و نبی علیہ السلام وی یا ایوہ الناس قد ازلکم شہر عظیم شہر مبارک فیہ لیلۃ خیر من الف شہر یو میاش روانہ دا عظیم میاش برکتی میاش او پدی میاش کے لیلۃ القدر دے چ دزر میاش تو نہ بہتر دے وګور حدیث را نو لیلۃ القدر پر رمضان کے دا بیا دا حدیث سمجھتا چ اخری عشرہ لکوم المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا فرمائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام بارک چکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یشتہد فی العشرۃ الاواخر آخری عشرہ کے بے ڈیر عبادت محنت کو او بعد دے من سامت رضی اللہ عنہ ہوئی ما تپوسو کو نبی علیہ السلام نے لیلۃ القدر بارک دا کرے فقال فی رمضان دا پر رمضان کے فی رمضان فلتمسوها فی العشر الاواخر دا رمضان کی وی آخری اشرہ کے لٹوے او بیا کم روزوں کے نو تاقو کے تاق بیا ڈیری دی تاق 21 تاق 23 25 27 29 خو پدے تاقو کے بیا دا علماء اتفاق و اکثر اقوال داری چی 27 پدی 27 باندې د ابن عباس رضی اللہ عنہ یو درې نقطه عجیب خبر هغه کړی دا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی چې دا 27 دا ولی وی داغه یو درې دلائل دی دی صورت کې موجود یو خبر دی صورت قدر کې 30 الفاظ دی حروف نه سو الفاظ الفاظ پکې 30 دی چې ویش مارے نو 27واں لفظ ہیا دے ہیا دا غشپا او گو روئی 27واں لفظ ہیا دے نو بس ہیا مطلب ام دا اشپم 27 دا یا دا غیو نکتا دا اگا خپل ذوقی نکتا دا دویم اغوی تاق پا دے آخری کی خود دیر دی موش میرل خو لیکن دادا چھ پا دے حدیث کی رازی دا اللہ رب العزت تا اللہ رب العزت
وتر دے و يحب الوتر الله طاق دے یو دے کنا او دا طاق عدد الله تخوخ دے خو پدی طاق کے ابن عباس رضی اللہ عنہ ہوئی چی دا ست نہ دے ست عدد دا اللہ تڈیر خوخ دے وجہ دا دا اسمانون ازم کی سو دی ہوا آفتے کے روزی سو دی ہوا دغرنگ دا انسان دا سجدے آزا سو دی ہوا دا سی دیر شئی نا او دی نو دا ست ست اللہ تخوخ دے نو پدے تاقو کی 21, 23, 25, 27, 29, 27 درہ موجہ آگا وی اوی بلا دادا عبادتونو کی مو گو رہے دا ست ست تواف سو گردش دے او سی سو دا او دا سی عبادتونو کی درہ ما نکتا دا وی چی لیلت القدر دا لفظ چی دے دیکی چی حروف اش مارلی شی دا نہ دی نو حروف دی ورکی نہ او دا لیلت القدر وقتی مو یہ سو زل دی صورت کی راغ لے دے درے زل نو نو تیو ستائیس دا دے ابن عباس رضی اللہ عنہ ذوق دے او دا غاغ دا قرآن فہم دے و گہرائی دے بارحال بلے او خبر دا چھ دا لیلت القدر چھ دا دا صرف اغ لیلت القدر چې کم کې قرآن نازل شو دا غی عظمت او شان ډیر لوی دی کنه دا ار وخت بار بار راځي بعضی علما وی بس دا اغ لیلت القدر یادې کم کې چې قرآن نازل خو لیکن صحیح قول دا او پدی باندې تقریبا اجماع دا چې دا فضیلت د لیلت القدر دا هر کال پر رمضان کې همغه سی فضیلت دی کم چې قرآن بیان کړی بلا خبرا پدے کے دا چھے داشپا دا فضیلت تا او کو ورسراغ روزم دا فضیلت تا لیلت القدر شپی کا نا نور پسے سوال سویم رمضانی کا ستائیسی ستائیس وان شپ پسے ستائیس روز رمضان رج زمون پدے قمری صاحب کے دا سبانے روز ننش پے سرا دا ننش پا دا کا نا نو داشپا دا سبا دا اتوار دا او په شمسی کې او د انګریزي صاحب کې د شپې نیمه کړې د نیمه د خواکړې د نیمه خواکړې 12 بجو نه بعد شپه تاریخ بدل شي په هر حال قمری اسلامی صاحب کې د شپه سبا سره را نو چې 27 وا شبي نو سباله 27 رمضان دی بار کې اکثر مفسرین عجیب خبره کوي چې څنګه لیلۃ القدر شپه ده نو ورپسې 27 رمضان هم د لیلۃ القدر په فضیلت کې راځي او د مفسرین په دې قول سره یو ډیره غټه مسله حل شو هغه دا چې لکه دا مکه کې عربو کې چې کله قرآن نازلېده په لیلۃ القدر کې ناش پوا نو امریکا کې ورځ وا 12 غنټې تقریبا فرق اوس هم پاکستان کے 27 رمضان شپشینو امریکہ کے بروزی شپنا دال تروس دا نو دا مسئلہ تقریبا حل شوا چھ دا لیلۃ القدر د شپ سر دروزم دا پدی قول سر د دنیا یو خطہ یو زے ہم د لیلۃ القدر فضیلت نہ بچ گی اگر چھ یو جواب بل اشرف علی تانوی حکیم الامت رحم اللہ ہم کڑے دے اوئی چھنا دا ہر چا خپل تقویم حساب او رویت تے نو دا اغا رویت او دا اغا شمیر پا حساب خپل لیت والقدر دا اللہ قادر دے اللہ تسگران خونے دے زمونگا پا حساب نندہ بلزے کے دائی پا حساب پرونو نو دائی پرونو زمون بننی خدا دوالا قول کی دیش خبار حال او دا غی وجہ دا وئی اغا مفسرین چوکر قرآن دلتا لیلت القدر ویلے دے لیلہ وہی دا عرب پر تقویم کے مو قرآن سنت حساب کتاب کے مو گورے کل چھ لیل ذکر شین ورسرا روزم مراد او کل روز ذکر شین دا ٹول 24 گھنٹے وقت مراد نو دام کی دیش بل خبرہ دیش پہ متعلق اللہ فرمائی خیر من الف شہر دا زر میاشتو نہ بہتر دا دی زر میاشتو نہ حقیقت کے زرمیاش کے مراد دی او کنا دادا فضیلت او دارنگ دا زیات
فضیلت بیانولو دا پاره ویلی دی خاص مقدار نه دی مراد داشته دا سی عربی که قرآن سنت که کل دا اویا لفظ استعمالی گی ستر نبی علیہ الصلات والسلام تعالی فرمائی کته د منافقان لا استغفار غوړی سونا سبعین مره دا اویا نه یادای سم مطلب ډیر ډیر مون پختو کیم دا سی وای الکه دا خبره مې ارته شل زل اوکړه نو شل زل نه کړي او مراد ته ډیر والے مراد نو بازی علماء وای چې الفا الف شهر نه مراد ډیر والے چې پدې شپک عبادت دیر زیاد اجر و ثواب لري سوک داوی او سو کوئی نا دغا متعین عادت تے مراد نو دغا عادت چے تے مراد شی نو بیا د دین جوڑی گی 83 سال او 4 مہینے سلور میاشتی او 83 کالا دا دا اللہ بالفضل بدے امتو گورا اگا دا چے عمر والا کم که نو دا عمل اجرونے والا ڈبل او سو سو چند زیاد مخک پسونو کالا پزرگونو کالا عمرو د دې امت نبی علیہ الصلات والسلام فرمای 60 نه 70 پورې او 70 عمر دے نو چې عمر کم شو نو دغه ورته فضیلتونه او ثوابونه ډېر چا غدا یو ایش په عبادت د مخکنی امت د امتی د ټول عمر نه زیات شه سل کال عمر 83 بسل تنځ دی لیکن نو بهرحال دغه 83 سال ته مراد او دلتا یو سوال پیدا کی چیر دا اللہ رب العزت دے خاص و شپو کے دے خاص و روزو کے دا دمر دیر بے انتہا فضیلت والے خیرے پا دینو روشپو تا سو گورے لگا لیلت القدر شو دارنگ دا محرم لسم محرم شو دارنگ دا ذلحج اول لس روز شوے دا فضیلتو نا دیر والی دی دا اصل کے علماء و فضیلتو نا دیر والی باس کڑے دے و یو خیستہ ذہن تراتلون کے جواب بزدا دے اوی اصل کی دا خبر دا مناسبت تا دا مناسبت خبر سنگ مناسبت تا سو گو رہے زمیدار غنم راوالی خود دا غنم پا یو خاص موسم کے وقت کے کری پا موسم و وقت کے اکرلیشی نو بہترین فصل ور کی خو کو یو سڑے موسم نہیں او دا غنم راوالی خک قیمتی تخم بہترین ازمکا خو موسم دا کر نہ دے او بکی دقا سے بعض ایام دا سی دی بعض شپیر وزی دا سی دی چھ دا دے بندہ عبادت دعاگانے اللہ تا تقرب دا نور باقی ایام و دا شپور وزی نسبت پدغی کہ اللہ تا بزا سے زر سڑے رسی تقرب دیری دعاگانے خق قبلی نزکہ دا سے فضیلت دے ایام الور کرے دے ہاں البتہ اگر چھے لیلۃ القدر پخپل زے لیلۃ القدر بہتر ادا خو دا لیلۃ القدر فضیلت نے علاوہ نور ڈیر ایام نی بلکہ او بزرگ ہوئی اوئی چھے دا لیلۃ القدر صرف پا انتظار مو سے بلکہ ہر شپ لیلۃ القدر جوڑی دیش اوئی ہر شب شب قدر اس اگر قدر بدانی ہر شپ شب قدر دے خوچوی تا سر قدری غادیس کی نرازی اللہ رب العزت دخپل شان مطابق اول اسمان درا کشی او دا اللہ رب العزت دخپل بندگانو تا دا یو آواز لگئی سوک بخون کے غستن کے اشتا بخون غستن کے اشتا بخون او کم اسے سم خیال لے چھے اللہ تا توی بخون اوال رازا سونا لوے عجیبا مقد و مقام دے و منگ دیر لوے بد قسمت بزانتا ہوا یو دویم نب اللہ رب العزت وی سوک رزق غستون کشتا رزق ورکم پا دغی وقت کی رزقم اللہ ورکی کیا نا پا دغی عبادت او درے دو دغرن سوک حاجت غستون کشتا ولی پورکم نو ہرش پا شب قدری بارحال پا دے صورت کے بلا خبر کئی تنزل ملائکت و روح فیا بے ازن ربہم فرشتی راجی خو بے ازن ربہم دا اصل کے رد پا شرک بان مشرکینو اللہ سر ڈیر پا مخلوق کی شریک کریو دا بوتان دا دیوتاگان وغیرہ اسی بوت نو گٹے نوے دا پا یو نسبت چرتا دا انبیاء علیہ السلام مجسمے دا بزرگانو دا نیکانو دا فرشتو دا جناتو دا عبادت کے دا نو دا غی وجہ نا دا ای پا تصور کے دا دے فرشتو متعلق
دا عقیدہ جوڑا شوی چې دا فرشتے ډېر اختیار منی دی او حاجتونه پوره کوي اختیار من دی. نو الله رب العزت د دق نظر رد د پاره دا ټکه استعمال کی بے اذن ربهم. فرشتے غوري په خپل اختیار نه راځي، دا الله په حکم راځي. جبرئیل امین به وحی راوړه، سروز لیټ شوی نبی علیہ الصلوۃ والسلام لسمود آباد راغی، نو ورته وی جبرئیل زب ډیر په انتظارم تو ولی ناراضی مخکې به ډیر ډیر رات لے اوس سوقفه راغلی دا. جبرئیل امین ورته وی زمام ډیر شوقی چیز تا سره ډیر ملوشم، خو انا عبد مامور، زد الله په حکم باندې مامور. او قرآن دای تذکرہ کی سورت مریم کې چې وما نتنزل الا بامر ربک، دے پیغمبر ته جواب دے جبرئیل امین هم د خپل اختیار خاوند نه دی، د الله په حکم. نو داغه شرک رد ورکې وک. ورسره یو بل لفظ سلام، سلام د سلام معنی یو درې معنی مفسرینو کړي. یو سلام معنی د شپه سلامتیا والا، دا ټول شپه د امن او د سلامتیا. دویمه معنی سلام دا شپه د جناتو شیطانانو نه محفوظ کړي شوی ده. شیاطین برخیجی گرزی را گرزی، دغ شپا سلام د شیطانانو جناتو نه محفوظه ده، وی پکې بنشوی. ولی آ رمضان باره کې مرضی چې شیطانانو تړلی شي، او بیا خاص کر لیلۃ القدر نور اهتمام زیات شي. او درېم معنا سلام په معنا د سالم، سلامون من دا پورش پچې ده، دا پورش پا دا د امن او سلامت یا ده. سلامون پورش پې کې دغه معامله کېږي حتی مطلع الفجر چې سبا روخیږي. دلتا دا یو غلط خیال رچ دے عوامو کې خلکو کې دا مشهور ای چې جی دا لیلۃ القدر دا بس داسې یو خاص وخت دی او داسې پړقونتی وشي او دا عرص دې ځمکې لا راشي، ونی بوټي په سجده پروزی. دا ونی بوټي تمام کائنات الله ته سجده کوي، خدایي سجده دا غدا هر شی مناسب ده. بس این انکار نشته چې سجده نه کوي، خو داسې سجده چې داونه ټولې وی را سرنګونی شي او پزمکه پروزی او داسې چلو شي او رڼا ډیره زیات ای او یو پړق شي بس لګ وختي کو دوا دی وکړه قبول او کنی نه. قرآن ردو کو هي حتا مطلع الفجر، الکه دا ټول شپه دقه سید فضیلت تا تا ته چې په دې شپه کې کوم وختم ملو شو دنور پریوتونه والا تراغ صبح صادق بوره، دا ټول شپه دا لیلۃ القدر دی. دا غلط تصور دی، بلکې دوی وی رڼا پکی مونږ وایو تجربه دادا او حقیقت دادې چې لیلۃ القدر په آخري اشاره کې دی او بیا په 27 کې دی. نو په دغه ایامو کې خو سپومې دونه وړ شوي، نو د 27 رمضان شپې نه خو د تیاره شپه ډوبل شته نه. حقیقت کې تیاره ده، هغه رڼا پکې روحاني رڼا ده. ضروری نه چې دی بس داسې علامات دي چې ته به په سترګو وینې، نو دا یو غلط تصور دی. هي حتی مطلع الفجر آخري خبره بس اوس دا خو د دې صورت د بعض جملو تفسیر او وضاحت وش. د قرآن کې مونږ دې صورت کې مونږ ویلو د قرآن عظمت او فضیلت، او دا د پاره یو عجیبه جمله قرآن استعمال کړ، خیر من الف شهر، لیلۃ القدر د زرو میاشتو نه بهتر. دا د زرو میاشتو نه چې دا لیلۃ القدر بهتر شو، وجه سره وجه نزول قرآن، انا انزلناه فی لیلۃ القدر. وګوره لیلۃ القدر ته چې دا دونه فضیلت ملو شوی دی، د دې اصل وجه قرآن دی. خدا د قرآن کمال دے. نو چې کومه شپه کې قرآن نازلیږي هغه د زرو میاشتو نه بهتره. نو دقسې هغه پیغمبر بهتر چې کوم پیغمبر لے قرآن ورک، محمد رسول الله سلام د ټولو انبیو سردار شو. دارنګ هغه فرشته بهترینه فرشته، بلکې د فرشتو سردار جبریل علیہ السلام چې چا د قرآن ډیوټي ادا کړ، هغه امت بهتر کنتم خیر امتن چې په کوم امت دا قرآن نازل شي. نو هغه میاش بهتره چې په کوم کې قرآن نازل شي، هغه شپه بهتره چې په کوم کې قرآن نازل شي. نو اوس به هغه خلص عمره بهتره
د زرو خلو جبونه به بهتر نه چې پای قران ویل کی اغه لاسونه به د زرو لاسونه بهتر نه چې قران بیرایلی اغه خپې به د زرو خپونه بهتر نه چې خمې خپې د قران د پاره قدم علی اغه دل او دماغ به د زرو دل دماغونو نه بهتر او اغه سینه به د زرو سینو نه بهتر نه چې قران پکې پروت دی یقینا به یې دا د قران کمال او قرآن کے مقناطیسیت تجیبہ کمال دا قرآن بہتر کتاب دے با کمالا دا کہ دا کمال لے چے سسر لگی زان سر اوچھتا ہے مقناطیس کی دا کار دے شیر آکا گی زان دا سی شیر آکا گی چے آغا خو سکے پا خوادی اسکول وقت کے پریمری لیول باندے اسکول کے با استازانو دا چل خودا کنا سائنس سادہ ابتدائی سائنس بشو روشو ہو نا بداوا چرتا سیخ میخ بے رواغا سغا بے پدے مقناطیس پورے رگڑو کو رگڑو کو بے بے دق میخ بل میخ تو نوی اغا بے زانتا راک اب مقناطیسیت با منتقل ش قرآن کے دا مقناطیسیت دا منتقل کی گی بل دا خیریت بل تا منتقل کی گی او دا عجیبہ مقناطیسیت تے چی دنیا کے سم سلیم الفطرت خلق دے دا قرآن بے زانتا راک ہے دا دا قرآن کا مان ابو بکر سلیم الفطرتو عمر سلیم الفطرتو عثمان سلیم الفطرتو علی سلیم الفطرتو دا ټول زما د پیغمبر صحابه سلیم الفطرتو دے سان تراخ کل رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین ولی ابو جہل هم په دغه معاشره کې دی او سردار دی ا سلیم الفطرت نه دی قران ځان ته نه راکای ابو بکر سلیم الفطرت ته غی ځان تراخ دا د قران کمال دی دا د قران شان دی او دا سه عجیبہ حیران کن معجزہ دا چی دا دنیا تاریخ دا سے مثال نشی خودلے یو کتاب نازل شوی دے پا محمد رسول اللہ سلام او پا دا جزیرت العرب کے چی اغا کتاب پا 23 سال کے دن دا غا عربو چی دا تہذیب نہ لرے بدوی زندگی تے رولا تہذیب نو ظلم جبر تشدد بربریت ہر سب کیو زکوۃ جاہلیت وئی چھ د دنیا سمرا بدے دی اگر تمام بدے چھ سب تصور کے کم امراضی دا ٹول اگر دور کے موجود ہے دا اس چھ سے شروع دی کنا کم قسم دا غا جاہلیت نوی شکل نو صورتوں نے دی دا در حقیقت الت موجود خو لیکن اگر بدترین معاشرہ اچھ بہترین شپ 23 سال کے دن او یو عظیم انقلاب راغے عقیدہ بدل شوا فکر بدل شو تہذیب بدل شو زندگی بدل شوا نظام بدل شو ڈھنگ دا جون بدل شو دا حیران کن انقلاب چا راوس دا قرآن راوس دا بوس ہم قرآن راولی خود شرط دا دے چا قرآن دا غصی بیان جی او موی کنا مقناطیسیت تے اللہ رب العزت دا سے ایک ایک کر کے دا سے راغون کرد دا دے مکہ و مدینے نا و جزیرت العرب نا اسکول وقت کی مون یو بلا تجربہ کولا جس استازانو بکولا پریمری لیول دا سی بے اکڑل علکا بورا راوڑای بورا دا لرگی بورا نی بورا دا او بیا دا دا اسپنی بورا دا اسپنی چکٹ چی دا دی بورا ایسا ورتے اردو کی نیب چو سچے دے صدا سی نوم ورتے ہم بورا دا گونت دا براوڑا علکا دا میلاو کے گٹ کے نو بمو بے گڑا گڑا بورا دا لرگی چھے ارشی بورا تیوزی او بورا دا اس پنے چھے کٹ شینا آگا بورا گن تیوزی حالکا شاہ بوس سے دا اس پنے جودا کے سونا وقت با پی لگی گران کارنا دے مو حیران شدا با تیوزنگا جودا کو پدے خوبا سو روزی لگی نبیا با مقناطیس مگنیٹ استاد رو ویس ایوی دا دی طریقہ دائی خوا دا سی وی پیو گرزو رو گرزو لاغا اس پنے بورا بے ٹول ازان تراخ کش لاندے با بورا دا لرگی پاتش قرآن دقت سے میگنیٹ دے چھ فری سلیم الفطرت دا سیزان تراکائی دا دا قرآن کا مال اس ہم دنیا کے دا سیرا سلیم الفطرت با قرآن لرج دا برا غنڈی کی دے قرآن او پدی جدید دور کے جدید دور دے کنا نا دا سائنس اور دا ٹیکنالوجی دا عروج جدید دور پدی جدید دور کیم عجیبہ خبر دا قرآن معجزہ دا دا چھ سور لسوکال مخ کے دا دعوت بہترین دا اصلاح بہترین ذریعہ قرآن وا نونن پدی جدید دور کے سور لسو کال آباد دا سائنس ٹیکنالوجی پدی دور کے بیام بہترین ذریعہ دا دعوت او دا اصلاح قرآن اوا بتا دا یو انگریز پخلو ہوئے
بی بی سی لندن خو پیژنه د دې یو ډایرکټر په خوا تیر شوی داغه نومو جان بیٹ داغه زوی د یحیی بیٹ مسلمان شوی د یحیی نوم اغه پی ایچ ڈی ڈگری کولن او اغه ریسرچ پدې باندېو چې په یورپ کې داخله چې مسلمانېږي د مغرب خلق د دې د مسلمانې دو زیاته وجه څه شی ده دا د سشي نه متاثر شي چې دا اسلام ته راځي او ای لس کاله ما پدې باندې ریسرچ کړی دی ګرځېدلې فرد پر پسې عام قاله کې لیکلي 80% خلق 80% دا اوسم په مغرب کې چې اسلام تراغلی داغه سبب قران جوړ شي یا دا قران تلاوت ولیدل دی او یا دا قران ترجمه تفسیر کتل دی دا یې نه اسلام تراغلی اوسم مغه سے تازه ذریعہ دا دعوت او دا اصلاح دا قران پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام سیرت باندې سړی نظر واچ نبی علیہ السلام سیرت کتابونه ډیر دی او مخکې چې د نبی علیہ السلام سیرت دی په خوانو علماو لیکه نای به سیرت د مغازی نه شروع کو امام بخاری رحم الله د نبی علیہ السلام سیرت لیکلی دی خود سپنوم کتاب المغازی مغازی معنا غزواگان جهادونه نو هغه غزواتو کې او مغازیو کې یو غزوه بدرم دی د کفر او د اسلام هغه اولنې بنیادی مارکه چې بس دې مارکه کې الله غلبه مسلمانانو لور کړ 313 ل په 1000 بس دې سر عرب اوالی شو ای باندې اوروپ پریوت د اسلام خو سوال دا دی چې دا 313 چې پیغمبر دې میدان ته راستل او د زرګونو په مقابله کې جنگول اخر دا څه شی و چې نبی علیہ السلام دا نرسری تیار کړی و 313 ټرین کړو دا پس ټرین شو دا پس پخته شوی چې دا 313 زرګونو سره جنگی فتحیاب کی آغا سو هم دغه قرآن او دا زنه مون قرآن وای درې ځایه کې قرآن وای درې ځایه سورۃ توبه کې وای سورۃ فتح کې وای او سورۃ صف کې وای هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کله ولو کره المشرکون الله غزا ته پیغمبر را لېګلې ده خو یو دو شی نه ول ورکړي دي بالهدى خدا نه مراد قرآن و دین الحق نظام حیات الله دې خپل پیغمبر له یو قرآن ورکړی دی او دویم ور د ژوند تیرولو یو نظام ورکړی دی او دې له ورکړی دی یو زهره واله دین کله چې د دنیا په تمام نظامونو باندې دا نظام غالب کړی شي ہاں نو قرآن او خدا پیغمبر سره د ټرین کولو د تربیت او د اصلاح او 313 جوړولو واحد ذریعہ قرآن او هو الذی ارسل رسوله بالهدى بالهدى قرآن ورک ٹرین کړل تیار کړل د غلبې لپاره لیظهره علی الدین کله دا غشو پیغمبر سره چې هغه خلک ټرین او تربیت کړو تیار سور له سو کال بعد هم اومغه قرآن تر او تازه ده اومغه سیده انقلاب ذریعہ دا د اصلاح ذریعہ دا او الله ته د نږدې کس ذریعم د خو ضرورت د دې دی چې نن امت قرآن لاس کې راوای قرآن ته حکیم په قرآن باندې خو ځان بوی کی او بیا د پوهې نه بعد دا قرآن په زندګۍ کې راولي او د زندګۍ کې راوستو نه بعد دریم کاردار چې د دې قرآن دای شي بس زمون دقه کار دی مشن دی دا مقصد دی او دا د محمد رسول الله سلام الله رب العزت دې مونږ له همت توفیق راکړي چې دا الله د دې کتاب سره زمون حقیقي تعلق دا قرآن فهم عمل او بیا د قرآن دایان جوړ شو او دا قرآن دا معنا په اعتبار دا فهم په اعتبار دا عمل په اعتبار دا اقامت په اعتبار په دې ټوله دنیا کې خور کو. اقول قولی هذا استغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین.